سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين مخکینی درس کی دغه خبر وزات شو چې کله شیطان ځان لوی وګڼو خدای تبارک و تعالی غوسه شو او وی فرمایل فخرج منها د دې زین اوزا او ته همیشه همیشه د پار راندای درگاه شوی د خلکو په خلو باندې با تابانی لعنت وی پداسی سخ حالات و دغوسه کی شیطان ربی فانبرنی خدای مال مولت را کی جوند و زندگی را لرا کی اللہ تعالیٰ و فرمائل چی سمر جوند و زندگی واری الی یوم الوقت المعلوم دغه ټیم پوری مستا ژوند او زندگی د ابلیس د شیطان عمر د ټول نصیوا دی د سمر انبیاو د انبیاو امتونو زمانی تیرې کړې شیطانو ویستا پا عزت می دی قسم وی ما نخوا سایشونا سهولیات لارل خوزبوس ددی آدم اولاد گمراہ کم الا عبادک منهم المخلصین او بچکی گی بہاغ سوکو چستا بندگانی اللہ تعالیٰ فرمائل تم واقعی خبر کے خزوم حق واقعی خبر کو تا دا گمراہ خبر اکڑا نزت خپل محنت کو خدا دیات ساتی لعملان جہنم منکا ومن من تبیاکا منہ مجمعی جہنم بتانا امڈکو موستا چی سوکتا بیدار دی اس ننی درس کی پیغمبر علیہ الصلات والسلام تعالی تبارک و تعالی فرمائے
چته دي خلق تو يا ما اسالكم عليه من اجر چې زنغوارما تاسو نه پدي دین باندې من اجر مزدوري اجير عربي کې مزدور ته ویل کې اجر عربی کی مزدورای تویلی کی او داد انبیاء کرام علیہ السلام بلوسا تبلیغ واز و نصیت داد انبیاء کرام علیہ السلام طریقے کار دے نوح علیہ السلام نه نیم سوا کالا دا پخلا بانیا دی خدمت کڑے دے او دغه خبرے کڑی دا ما اسألکم علیہ من اجر چیز استاسو نا پا دین بانی مزدوری نگوارم او بیاد نوح علیہ السلام نفس ابراهيم عليه السلام دک سرادا سرکرد پیغمبران مین مینس کی نبیان موسی علیہ السلام خواری کړی دا عیسی علیہ السلام او زمون پیغمبر دریش کال مهنت دا په خلبان خو آسان دی لیکن عملی طور باندې ډیر ګران کار دی او پیغمبر علیہ السلام دا خبره کړې ده ما اسالکم علیه من اجر او دای د خلقو د وهم د فقولو د پاره هر وخت کې چې انسان یو تحریک او مهنت شروع کی نو د خلکو په ذهن کې دای چې دې کې بد دي انسان سخل مفادات نو مطلب دی وای پیشو د خدای د پاره منګک نه وځي لہذا دغه تصورات او وهمونه بد انبیای کرام علی السلام متعلق د خلکو په ذهنونو کې راتلل نو پیغمبر بچی نور خبری کولی نو یو خبر با پی اللہ تعالی دا کول دی خلقو تو آئی ما اسألکم من اجرین چیز تاسو نسوال او غختنکم پدی دین بانی وما او ان اجری الا علی اللہ بلدے کی وسردا سوا دی زما مزدوری دا پا اللہ تبارک و تعالی دا او بلده کرادی ان اجری الا علی الذی فطرنی زما مزدوری پا غزات تا چکم ذات فطرنی ز پیدا کرے ظاہر خبر دا دیو انسان پا کور کی چی سوکار کئی دا کور مالک سمرا خیال ساتی نو دا خدای تبارک و تعالی دا دین آوازو چطول قط نظر دا مفاداتونا او قط نظر دا نور سیزونونا خدای تبارک و تعالی دا عرص وینی گوری او دویم نمبر خبر ادا وکړه وما انا من المتکلفین چې زه نه یم تکلف کوونکو نه تکلف څه ته وایي یو څیز په زوره باندې ځان له ثابتول دا په خبرو کې هم کېږي بعدې خبرې یو انسان خبرې کوي نو تکلف پکې کوي تکلف دی ته وایي د تکلف باندې ځان پویول پکار دی پیغمبر علیه السلام وایي ما انا من المتکلفین
زپ تکلف کونکو کی نیم، یعنی زنیم د تکلف کونکو نا. تکلف دیتا وی چی انسان دا سی خبری کئی چی داغی حقیقت نی، لکه یو انسان پا دروغ بانی وی دا گاڑ زما دی، دیتا تکلف وی و دا خدای بنده چی خدای نده در کری، نو پا زور بانی پرده گاڑ وی وی چی دا زما دی. دیر آلکان پردی گاڑی سر با تصویر اوباسی، ادائی دکی تا تکلف ہوئی، ادائی دی انسان جون حرام کی گوری خام، دا دمرلوی خطرناک شیر رو، پردائی بنگلہ کی با تصویر اوباسی اوار بکی، وما انا من المتکلفین، پیغمبر علیہ السلام ہوئی، زد تکلف کون کو ننیم، نو تکلف پا خبرو کی، تکلف پا مکان کی، تکلف پا مکان کی دادے دو سیدو پزائی کی، چی سمر وسا و طاقت تیرے بس اگی عمر جوڑ کا، چی لانٹر نشی پولے نو اسی زان بانے کر دی مخیجو، چالو او چجکی کی پاتی شا. لہذا البزازت من الایمان، حدیث کے رالن بزازت سادگی دا دی ایمان نخدا، او تسنو زان خول چیر خلق بوئی چی لانٹری کوری ندی، خلق دی پتو پو لگی دی خو خلق دی خین تو خین او باسو، خلق یا وی یا نوی خود زانو خوڑو. البزازت من الایمان، بزازت سادگی دی ایمان نقدا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچی صحابوں کے ناس تو او خبر اتر بے کولی واز و نصیتنا عام خبری، بہر نبیو مل مراغی نو اغب نپی جند چی دا پیغمبر سوکتے او حضرت عمر سوکتے او ابو بکر سوکتے او پلانکے صحابی، چی سو پوری بے تپوس نو کڑے چی پیغمبر علیہ السلام کم یو دے، او سی او سڑے دم رلویا کر کردان لجوڑ کی، نو پخپلوم لوی تکلیف کی، انور خلقوم تکلیف کیا چاہی. لہذا دا پیغمبر علیہ السلام جون دا زندگی دا دا تکلف نا خالی وا، نو تکلف پا مکان کی عمرہ دی، تکلف پا لباس کی عمرہ دی. بعد خلق دی کپڑو سرسی سے چلو نا کئی تب حیران شی، الان کی کپڑی آخو سڑے دا معمول مطابق سڑے چھے، دغرنگی تکلف پا سورلو کی، دغرنگی تکلف پا رسم و رواج کی. بحیقی شریف کی اور روایت تے دادا حدیث و کتاب دے، وہی دا تکلف کون کی نخص دی، سم بیو سڑے خپل زان پی جنی چزم و تکلف، یو حدیث راغستے دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہی تکلف کون کی نخ دادا چی دے وہی زد اخکت دا اوچت سڑے رو گردو، مقصد دا دے چی دا دا کور سنگا دے نو دا دین بخن کور جوڑو، نو چی دیو چت جوڑ کردے دے نو زب دو چتا جوڑو، نو دا زن نو اچت سڑے را غردول، او تکلف دیتا ویلے کی گی چی پزور و بناوٹ سر سڑے یو کار کئی. تاسو یقینو کئی دی ودونو کی چی کم تکلفات شروع دی، تاسو خوزدہ دا وعدہ دا علک یا دا وعدہ دا علک دا پلار یا دا خود مور دا خود کین و اتو اتوائی چی دا تپ سہولت سرکے استاد از رڑا چاہت تے دا، تاسو یقینو کئی نا خلق بس ہوئی، اکا دا مونکڑن دیتا تکلفات ہوئی.
ورونو چې د کوم خلکو په ژوند کې تکلفات رالن تاسو یقین وکئ دا قوم نه کامیابیږي. لهذا سالم دنیا ا د سالم دنیا د عالم او د مذاهب پیخې خلکو کې آخر کې بچارو ناچار قرآن او حدیث ته مجبور کیږي چې دا لار را نه خدا ا دې نور لارو موږ د خېتو خېو باسن اخیری خبر بد انسان دی. ځکه پیغمبر علی السلام فرمایل قل هو یا پیغمبر ما اسالکم زن وړ متا سنا علی پدی دین بانی من اجرن سمزدوری وما انا من المتکلفین او زنیم من المتکلفین دا تکلف کونکونا. تاسو خپل اندازه ولګوئ دا تکلف نه دی چې سړی په ناسته باندې ډوډۍ خوري او دی ولاړی تکلف دی. او کچری د زوی په واده کې د ولاړې د ډوډۍ پروګرامونه کې نو خلک بس وایي ځکه ابله نه دی روړ دا کار کړی دی. لہذا دی تکلف ویل کی لیس تکلف الا دونها کلف چې څوک تکلف کوي نو ځان به تکلیف کې اچي. کنارینه تکلف کوي نو ځان به تکلیف کې اچي. اګه زنانه تکلف کوي نو ځان به تکلیف کې اچي. او تکلیف کې ځان په زور باندې اچول دغرنگی تفریحی تبا فرح خوشحالی ته وي طبیعت خوشحالول نو د طبیعت خوشحالولو دپاره چې تکلفات کې نو خلو هوټل کې به ډوډۍ وخوري سیالي خو به دې برابر شي بیا به ګوتې شماري چې څوره مې ورکړي. لیس تکلف الا دونها کلف تکلف دی پسې شته کلف ته او تکلیف ته. نو دی مشرانو یو خمتل کړی دی ښه زه چې سوچ کوم نو زو هم دا یا عالمانو ایا د عالمانو په مجالسو کې ناستو د خپل صادر نه بخپې نو باسې دا اسانه خبره ده چې کوم سړی د خپل صادر نه خپې وباسي د دنیا کې ذلیل شي او شرمېږي. نو پیغمبر علیه السلام وایي زه نه یم را تکلف کوونکو نه. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام یو ځای ته لاړ نو پہچان خو نو چې دا حضرت دی ارا پلان کې څوک دی تعارف شد تعارف نه پس یو سړی زر زر گدای راړه او ظاهره خبره ده چې مخ کې نه یو گدای پرته ده خو بس آسان کاری خو چې یو سړی لته د لرې ځای نه گدای راړې نو هغه خو ولاړ بنی. نو پیغمبر علیه السلام کېناست ا سړی ډېر زیات خپه شو هغه درۍ هغه گدای وغوړوله پیغمبر علیه السلام وسر په ځمکه باندې کېناست او وی فرمایل البزازت من الایمان دې نخروټو کو سره ژوند ګران شي کم خلک چې ژوند او زندګۍ کې نخرې ټوټ کې کوي د ټول نه لوی ګران ژوند دی دی اسادگی د ایمان نه خدا. المؤمن غر کریم مؤمن خو بس سیده ساده ای والفاجر خب اللئیم فاجر اغا ټول رزان نه تاویږي کله به وختو نه تاویږي او کله به کپړو نه تاویږي اره دا دومره ژوند خو نه دی او نو دوره رز ده چې ته کله د وختو نه او کله د خېټې نه او کله د سنه دغه ژوند او زندگی د انسان نه تیر شي. نو چې د چا ژوند د تکلف نه خالی شو بد ګټه وکړه نو وی فرمایل قل وای پیغمبر ما اسالکم زنوار
تاسونا علیه پدی دین بانی من اجرن سمزدوری وما انا اوزنیم من المتکلفین دا تکلف کون کنا. عبداللہ ابن مسعود سے یہ ذلیو فرمائے من علم شیئن فلیقل چکم یو سڑی تا یو خبر معلوم دا غدیو کی ومن لا یعلم او چکم سڑے نپوئیگی نو لا یقل بیاد خلا بند کی او چی چپکیگی نو غلطی رائے ورکے دام تکلف دے دیتم تکلف ہوئی ملا آشود کے چپ نشود پارسیوانان وی مولا آغی تو وی چی چپ نشی کسول وردی ہو کنور دی نا بلکی چی کمی او سیز انسان نا نور زین ادا دی وی چی دو بری بانے نپوئے گم دائے دائے لم دی او کنا یو سیز والا نور زی دے باوجود دا آغی نا پدی پو دے چی مالا نرا دی خدا خلق بسوئی نو غلط خبر کئی دا ناروا و حرام دی. عبداللہ ابن مسعود سے دغه خبر اکڑا بید آیات ہوئی وما انا من المتکلفین زنیم من المتکلفین دا تکلف کون کنا. تکلف کون کے دیتا ہوئی کہ خدای تبارک و تعالی یو نسب کی پیدا کرے دی ادے نسبت بل نسب کئی نا کہ خدای پاک پکم خاندان کی پیدا کرے برملا و ایزدی خاندان سرا ادی نسب سرا ادی شجری سرا تعلق ساتم خلق بس ہوئی دی تم تکلف ویلے کی لہذا دی تم تکلف ویلے کی گی دی انسان پلار سادہ دے زمیندار دے او یو تن تعلیم یافتہ دے او دے چاہتا دا نوئی جی دا زما پلار دے ولی خلق بس ہوئی چی دی زویتے ہو گورا سورا جنٹرمین دے او پلار دا سی دا تکلف دے دا ٹول تکلفات تی ندی کی فدی کی صد خبر دا دا خور دی ساده پلار برکت تی و ولایت تی چی تی او دمر لوی مقام تا رسولی نو پری ساده پلار بانی پخرو کا دا ساده پلار ستار پارا دیر دیات خری وما انا من المتکلفین قل وی پیغمبر ما اسألکم زنگوار ما تاسونا علیه پدی دین بانی من اجرن سا اجر مزدوری وما انا من المتکلفین او زنیم دا تکلف کون کنا. تکلف دی تو موئی چی او سیز دی خڑا تشوی دی او نکڑا نکڑا کے سوکتا تر چای ساتو کی خدیڑ کی کری اری بی نوم اس کل دا تکلف تے نا بس چی دا چای ٹیم دیو چارا تمخی تکڑا اوڑ جی کی گنو اس کا لہذا تکلف پسڑے نہ کئی دا تکلفات تی وما انا من المتکلفین. تکلف کتابونو دام لکھلے دے ملمد سکراغے وس و طاقت تی نشتے چی سمر وس و طاقت تی دے اگے مطابق خرچ ہوگا زن پزور بانے تکلیف کی کواما. لہذا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے کبو وفدون راتل ملمان برات لل نو تکلف بے نکو زکر تکلف کے سڑے دان پزور بانے لیسا تکلف الا دونہا کلف زکر تکلف شاتے علوی تکلیفی الشریعت لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا خدای پاک دمر سیزون سڑی بانی ندی کی خودی نو چی سمر شریعت سمر احکام دے اوڑے جی
هغه احکام په دور کې خودي چې د ژوند ګران لږي نو چې جاي چې احکام نیو نور سي زو نه وي هغه سره ځان باندې سوار کی دم تکلف ته چې تلس روپۍ د دې زنانو کې وړې له مسلې لس روپۍ مبارکای کې ورکړې نو بل په پیندل لس ورکای نو دا بل په شل ورکای نو خدای دې خیر وکي تر قیامت تر سبا پورې چې دا بده کم دی پوری دی دې ته تکلف وې لیس تکلف نه دې تکلف الا دونها کلف دا غي چاته یو تکلیف ته لہذا دا دی وړهونه کې جمله کې پراته دي ان هو ند دا الا ند دا قران الا مگر ذکر للعالمین یاداشت د مخلوقات د پارا قران سره چې کوم خلق وابسته شي دا غي ژوند د تکلف نه خالی شي ادي تم تکلف وي چې ځان نه ماشوم جوړ کې خلوی سړی وزیري اسنیټر یا بنگلای غږی دا خو سرهښتای ماشوم کدا کار کوي یا پلار کیو ماشوم دا کار کوي نو سړی به ته ماشوم دی دا ټول تکلفات دي ادب تر قیامت تر سبا پورې چې تر کم حد پورې دی خدای ته معلومه ده چې لا خلق بس وسه پیښې کوي قل وای پیغمبر ما اسالکم وای پیغمبر زن غواړم په دې دین باندې من اجرین سمزدوری و ما انا من المتکلفین او زن یم من المتکلفین دا متکلف کونکو نا انو دا قرآن نده دا قرآن الا ذکرون مگر یاداش نصیحت تے للعالمین د پر د خلقو د دین ډی لوی سيزونه انسان حاصلول کی جميع العلم فی القران لكن تقاصرانه افهم الرجال طول علوم پوی دا قران کی دی لكن تقاصرانه لیکن کو تا دی انهود دی قران د خلقو فهم او سمجھ الله فرمایل ولا تعلمون زرد چی پو بچی خم خاپو بچی نبا او پا اصل خبر بانی بعد حین س زمان پس نو لہذا دا ٹول تکلفات بانی بپو شی چی دا تاسو سکوئی ولا تعلمون خم خاپو بچی اے ناری نو زنانو نبأهو پا اصل خبر او پا اصل واقع بانی چی دا شپیتاو یا کال جوندو زندگی سنگوا بعد حین لگوٹی پا زمان پس سا زمان پس دا پوی زیر اروان دے چی کم انسان وقت زائع کرے دے او کم انسان وقت قیمتی کرے دے اللہ تعالیٰ دی منگاو تاسو دا اوقاتو دا زائع کولو نو سا دا سرخیوی زریعو کردے خدای زمون د نسلونو حفاظت وکړي خدای زمون د مشرانو حفاظت وکړي د کشرانو حفاظت وکړي خدای د زنانو په سر باندې د حیا او د غیرت دوپټه چیل برکا قائم او دائم ساتي خدای زمون سره د حرمان معاملہ کې خدای مون د دین نه محروم کړي خدای مون متکلفین نه مجوړي خدای سم ژوند او زندگی چې تعالی په کار دا او ته په خوشاله کی هغه سم ناری نو زنانو مون ټول ترا کی د هغه ناس ته ولاړ نه مو بچ کی د هغه تسلو ژوند نه مو ساتي چې ستاسو خوګان ذریعہ ګرځي سمره پریشان دي د ټول پریشانای ختم کی سمره بیماران دي ټول له شفای کامله جن مستقر ورکی خدای اس چاته څه قسمه مشکلات دي د ټول مشکلات آسان کړي خدای چاته انفرادي مسائل نه چاته اجتماعي د ټول مسائل آسان کړي څومره به روزګار مو د ټول نه دا روزګار مو واقعي نصیب کړي د چا روزګاري خدای د چلي دود او پاره یا اسباب مو هيا کړي خدای ایسو ذهني پریشانو کې مو مبتلا کړي مردگان د اسلام دعا کې اتقیدا ما شمو وفات شوی
نور سمر مردگان دے اسلام دی خدای قبر نے دی جنت تو باوا چھونا باوا چکی سوال و جواب پی آسان کی صحیح خیر اخلاص زمون دو طول و نصیب کی دو گمراہی بی دنائی دن آستے والانے دا من بچ کی خدای دا سنجید جون من ترا کی خدای زمون پا کشرانو کیوں سنجید مخلوق پیدا کی خدای دنا فرمانے نمو بچ کی خدای کم ٹیم کی تو زمون نسا آخری دا عظیم کلمہ پا جب ابانی جاری اللہ رجلائی اللہ